جنيزي صار كيف هنا كي صار راس كرين دقان دزاغونين او دزاغونين تروري ده هات شكرا لباكروج لا تسوريه و لسر استي يعني جواكا نافنا توي لسر استي نافنا توي ده سر استي سازيم بي وندار دي تشاوا ارزاغونتين درخسن لسري اساسي هنا جوهرتن وهناك سر راس كرين د د او د چې د زاګونا ترور دی با پروژه ته سوري چې بو نه دادګه وی چا چې به ذاتن دادګه سر اساس دادګه ها پاراستا گل او بر پرسیارتیا وان دادګه نه راتګه طبي کې وانا د بن سیوانا مجلس عدالت او جواکی دن مجلس عدالت او جواکی بر پرسیار در ویشی چې فقط ویشی توایده فقط یو وان دادګه نه بریده به مجلس دادګه ها پاراستا گل شوا افانا و لگوری نهاکا جوین تن چکرن دن برا وان آلین پیوندی دار تایبت آلین حقوقی به شبو گو هم ادعانامه هم دشی سونجین گو هاتنه که وان کسانان کرن یعنی کساتی کساتی همون هاکا او بلگین گو هی گشتین کم کرن ولی سروی اساسی ذاتن در زندن آن بچکر یعنی نتنی زاگونه ریو بریا خوستر حتا نکی هنک زاگونه نابنتوی ای گریدای بیم جاری هنش بو گو نابکوکید نابرا هر دو زاغون اند در نکه ونه ګوري وي وي تاسلاقه کی یعنی یاند چې تشته کی در او زاغ وقت بلګی کی چې بکن وک او کی در کړي لسروي اساسي وي لسروي نه په توای افدا شي ورن دار زاندن شو افدا ګوي چند روزن په شمه ده داس په بکن اماده کارین ها بر دوام نو او شفو روش کار به هبرن ها یعنی کار ته کرن ګو د دمه کی کور ده اف مجار بيدس بکرن شوا وكي جوشي جوت افتح القهوه ذكري يعني تشاو ذكري شراي كشتير ذكري بتفاي يعني ذات ما جلجي حاضر يعني حتى انك هناك مروف وخزم كسن قربون قربانيين شهر 11 بخوشي حاضر ببن وهم دشيش بورا غاندنيشي بتفاي وذكري به وش بو سازيه نبنا تويشي وكوري وبريا خسر ام دعوت نماج هر كسير بشينن واولاتن جو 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 همولاتين وان جوارن دار زاندن دعوت نماج وان جوارن شامل